What do you think about the فکر کوي د افغانستان د سولې په اړه په ترکیه کې جوړیدونکو غونډه به ملموسې پایلې ولري؟ From that summit, I think the Biden administration is banking on. زه فکر کوم د بایدن اداره د ترکیه په غونډه حساب کوي. ماته داسې ښکاري چې له دې غونډې بر علاوه نور پلانونه تر لاس لاندې نه دي. امریکایان پرمختګ غواړي. د ولسمشر بایدن اداره ژر پرمختګ غواړي. دوی اړ دي چې سیمه ییز لوبغاړي سره رانږدې کړي. له دې امله د ترکیه غونډه مهمه ده. داسې ویل کېږي چې طالبانو په افغانستان کې د امریکایي عسکرو د وخت غځولو په بدل کې له امریکا څخه د خپلو 1000 بندیانو د خوشي کولو او پر خپلو مشرانو د ملګرو ملتونو د بندیزونو د لرې کولو غوښتنه کړې. دا کار څومره امکان لري او فکر کوي چې وبه شي؟ I think a delay is in this at this point. دا صحیح کاری چوس محل پرته لدی چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وټلو موده وغځول شي بل لار نشته او طالبان دې ته اړ دي چې دغه کار لپاره یو لار پیدا کړي. دا به دوامدار خبرو اترو ته اړتیا ولري. داسې ثبوت نشته چې سړی په واشنگتن کې ناست وي او وایي چې امریکایان د میتر لومړۍ نیټې پورې د خپلو ځواکونو راوستلو ته چمتووالی لري. دواړه اړخونه اړ دي چې یو بل ته امتیازات ورکړي. د ځواکونو د راوستلو لپاره لږ تر لږه له دریو څخه تر شپږو میاشتو پورې مودې ته اړتیا لیدل کیږي. خو پوښتنه دا ده چې آیا امریکایان دې ته چمتو دي چې وزره طالب بندیان آزاد کړي او د طالبانو مشرانو څخه د ملګرو ملتونو بندیزونه لري کړي؟ I think that they زه فکر کوم په کار به امریکایان د کار کولو ته زړه نازړه وي. خو که په افغانستان کې د ځواکونو د پاتې کېدو لپاره دغه قیمت وي بیا به دغه غوښتنو پر سر خبرې اترې کیږي. خو که په راکړه ورکړه کې لومړنۍ غوښتنه د 2000 طالب بندیانو آزادول وي ښایي امریکایي لوري ته یو بل شمېر د منلو وړ وي او له باندې څخه چې سړی پرې خبرې کوي ځانګړتیاوې فرق کوي. امکان نه لري چې سړی د دغو ځانګړتیاوو په اړه څه ووایي. همدارنګه موږ د سیمیزو لوبغاړو په اړه خبرې وکړې. فکر کوي طالبان د امریکایي ځواکونو د مودې د غځولو لپاره د سیمیزو لوبغاړو د فشار سره مخامخ دي. زما تمه دا ده چې طالبانو ته تقریبا هر چا دغه خبره کړې ده چې دوی باید د امریکایي عسکرو موده وغځوي ځکه امریکایي ځواکونه فوراً له افغانستان څخه نه وځي. امریکا د طالبانو سره د خپل ځواکونو د مودې غځولو پر سر چنې وهي. فکر نه کوي چې د امریکا لخوا د هغه چا چې د افغانستان د حکومت سره په جګړه کې دي سره معامله کول د افغانستان حکومت مشروعیت تضعیفوي؟ زه مطلق پوهیږم چې د افغانستان حکومت به دې معاملې ته په دغه سترګه ګوري. داسې ښکاري چې د امریکا حکومت د جګړې په دې وخت کې ښه انتخابونه نه لري. له دې عمله د مشروعیت په اړه د دوی د اندېښنه چې دوی له ډېر وخت را په دې خوا لري او حقیقي هم ده زیان رسیږي. خدای او داسې حالت دی چې د امریکا متحده ایالتونه ډېر کم انتخابونه لري.